السلام علیکم ملګرو نننې ولوک چې کوم دې زمونږه ډېر خسته دي نن زمونږه پمپ اوپننګ نو سحر وختي را پاسېدو 6 بجې دي چې مې سار وروتم شنو بوټیو ګیر چا په داړه مې راځه خوشاله شو دلته چې کوم نه چیلم ټنګ ټنګ کول به به راغستو چې لیلې مې لګه کیمرونه ولا یو خامې چې وکړل نو بس زما پیجار را رسیدو او مشرو چې کوم نه مخکې نه پم تر سره ګاډي بوتل بس ما پسې پیجارو را لګلو دلته چې پیجارو دوه نه دي شو مانو بلال خان هم راغلو بلال خان دمه سي صاحب دی ولا لم خپه خپه مې ولې وخت را پاسم سلمان خان هم دلته پیجارو والا ډرایور خو ډیر خطرناک ډرایور مونږ لا پته نه و چې کله روان کړو په لار باندې نو ډیر زیات تیز روانو سلمان ته مې الله دې رحم وکړي سړی خو ډیر زیات تیز روان دی الله مو دې په خیر باندې ورسي بس خوشي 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 چې ورسي بدل د چیرو رسیدو دواګان سٹارټ مې مشران ناستو دیګونه پاخو بس مونږه ویزا کسان مسان امر رسیدو مشران ټول ناستو بس د خیر سره مونږ لاړو ماشومان ماشومان امر وسل مونږ چې ختم کونن د پم پوپننګ چې خدای پاکي برکتی کی نو ماشومان بس لاړو ماشومان امر وسل مستمبان ممبان خود خیر رو رسیدل کو سیم راغلی مستمبان ممبان دیلکانو لگول دیر چاپی را بشن بوچی دی زکا چه سفر وقتی و اوڑی خون دیو که تمبان خود خیر سر رو لگی دل با بیاو رو بلو او دی دیگونو لم سر کلو که او سفر وقتی و دا سی خوش بوتی رالا او یو قسما دیر زبردست دیگونو پخ کری بس لم خواتو شو فلت کارونم پسرو سبم کن بس دیبونا خو تیارو د خیر سره بس مونږ راشه اوپننګ به وکړو چې مشران دا پټه چې ورته وي دا کټ کړي نو افتتام په مشرانو باندې کوله مشران ناغلل الله دې راته ژوندي لري نو د خیر سره بس افتتاح وکړه د کلمې په نوم باندې د کلمې په زور باندې افتتاح وشوه د خیره مبارکۍ پکې وشوې به بیا دیبونه تیارو مونږ راځئ چې د کسانو ته کېږو چې دوی روټۍ وخوري بس کسانو تم روټه موټه د خیر سره کې خوستلا ټول ماشومان واړو زاړو ټول راغلل بس روټه د خیر سره وخوړله او ډېر